شیرپونی زګران کوم کی شیرپونی نستاز په خدمت کې حاضر متاز لري پته چې باران روانه باران راکې شو دیو کومرانانو دی بیمانه کومرانانو د دې مسلمان ملک دغه جاردارانو دغه قبضه مافیا چې کوم په دې ملک باندې مسلط شي وي او هغه په دې ګرمه کې چې دا خلکو نه خولی بیږي وبته بیږي او دوی جیکټه چولی وي دوی بوټان چولی وي نو هغه په مزو کې دي او په مونږ باندې را سخته کړې ده اے مونږ په یو داسې ضلع کې جون کو تاسو سره پته وي جدي نوم دي چار صدا او بیا په چار صدا کې مونږ په تنګي تحصیل کې جون کو او په دغه تنګي تحصیل کې چې کوم دي مونږ له پسلی رښتو ګنټو کې صرف دو ګنټې بجلی را کوي دو ګنټې صرف دو ګنټې بجلی را کوي بل دومره زیات او گیس والا خو پس گیس مکمل رک کړی دی نو مونږ په یو داسې غلام ملک جون کو غلام ملک مطلب دا وی چې لکه تا ته تا نه ټیکسونه اخلي په زبردستی باندې په غونډه ټیکس په شکل باندې او تا له هغې په بدل کې سم نه راغی نو نه بجلی شته نه گیس شته نه انصاف شته نه چې کوم دی انتظامیه شته اس قسمه چې کوم دی نو تپوس پوښتنه نشته دی دا اوس الله پاک زموږ زړه ته وکتل او نری نری باران راښکې شو نری نری باران یې او ګرانو کتونکو تاسو ته را پاتې کنه چې په مونږ مونږ بیګا شپه په ویخه تیره کړې ده په ویخه مونږ بیګا شپه په ویخه تیره کړې ده په دې حالاتو کې دا ویډیو ځکه کومه خو دې خلکو ته چرته دا ورسي چې الله یې تباه برباد او ذلیل کړي چې دا کوم حال دلته روان شوی دی چې دلته کې د بجلی درک د سره لګي نه یار په سری رشته گھنٹوں کی مال دو کمران دو گھنٹے بجلی را کئی نظر پدا کا دلگان و باندھے اور ابھی ہم سپورٹ رہے دل تو اجتماعی سوچ ختم شو کنا انفرادی سوچتے اے کاما دل تک گور زمو استاد اوٹھی سے احترام نشتا کرسے تا سوک رسائی آغا خلق رسائی جی سوک زیات پیسے ور کئی آغا کرسے تا رسائی دا سی عام سړی کورسی ته نشي رسېدی نو چې کورسی ته دغه په پیسو باندې دا کوم خلک ورسي نو هغوی سره بیا د قام فکر نه وي مونږ سره خوا کې دا کور دی یو کال نه په دې کې څوک نشته بند دی خو د ګیس بیل د دې میاشتې 15,000 راغلي 15,000 نو دا غونډه ټیکس نه دی زه د دې ګیس په دې محکمې ملانت ویم چې ته د دې کور نه 15,000 روپۍ بیل راځي او هغې کې سر څوک شته دی نه دا کم انصاف تھے ماں تلے گوا ہے دا کم انصاف تھے خگران کو تن کو بجلی نشتہ دے اور دا بجلی بل چ کم دے دوم رضیات را روان دے دوم رضیات چیز آگے سے انتخاب دا منگ بیگا شپا مکمل شوگی رکڑے دا مکمل اور پسابا میں پسی شل روپے گران کرل اور داری چی کم دے نو ماں پسی دال ارزان کرل نا منگ نا خود کمیسو نویس تلے منگ مونږ خو دې ته جوړ کړو چې کمیسونه در نه وستل مونږ خو تا له غړ کړو تا چې مونږ سره کم ظلم وکړه کنه او تاسو د پته شته زه نن لږې صفا خبرې کومه څوک چې د کمې پاټۍ سره تعلق ساتي ټول عمر دوی کنځلې او دا ردې بدې وکړې نن دې پی ډی ایم تاسو ته دا پته وي چې کله بلدیاتي انتخابات وکړه نو خلکو به بیټ نخه ناغسته خلکو به ترماس پسې ګرځېدل را ګرځېدل نو دې پی ډی ایم چې کم دی نو دې خوشحاله کړو خو ډېرې پیسې مولانا پل رحمان و داغتی مواغستی و دا اسٹیبلش پا داغ باندی چکم دینو عمران خان صاحب نے کرسی مخ کی واغستا و گتے بیا ماخول ٹک کر با ٹک ہے کر نو تاسو با دی خلق سر پا کم استرگو تاسو با دی قوم سر پا کم استرگو بیا ملاوے گی ولی غٹ غٹ درنی بم کولی کن اسلام آباد بم ڈک کرو نن ولی نروزی چی گرانی دا نن ولی نروزی بلی نشتا او چی کم زی کم پیے دینو داغوی پزی که دا سر بجلی نزی دا تا کم انصاب تی په کوم ځای کې چې مینې دی نو په هغه پیډر باندې د سره و دغه نځي بجلی نځي دا د کوم انصاب دی ته وایې بجلی نشته دی په هغه پیډرانو ته وایې بجلی نشته په دغه پیډرانو باندې ښه ډېره بجلی ده په دغې باندې بجلی نه بندېږي دوکا پراډ ظلم بربریت جبر مونږ خو صرف خیرې کولی شو پر وس په قیامت په د دې چمغړه قرانی سو خدای تباه برباد کړه خدای ذلیله کړه وایې کومرانانو ټول ذمہواری ټول قام له پیدا نه ورکوي بدا مل تاسو خپل جاگیر غړلې زمونږ نه ټیکسونه اخلي دا ایم ایف نه قرضونه اخلي
ګرانو کتونکو نیٹ کار نه کوي چې نن دا تجزیه او ډېر تفصیلي پروګرام کوم. دلته کې داسې خلک دي چې رو بځي څوک به بیلونه سوځي ډرامې به جوړې کړي موقع ساری موقع چې کوم ځای کې زما ویډیو ټک ټاک کې وایرل کیږي کوم ځای کې داسې یو دغه راځي داسې عجیبا عجیبا سسټم روان دی. نو هغه ټیم کې بلدیاتي انتخابات وکړه دلته زموږ په تنګي چې کوم ناظم پاشي وو د پی ټی آئی د برکته پاشي وو ملګرو نیٹ کار دے کی ویڈیو سر شیئر کے دی وقت کی زمنگا زمنگا پزل چار سدہ کی بلکہ بٹولہ پختونخوا کی بلی نشتا او پزل چار سدہ کی جدی وقت کی کم بدل لی داز چرن پر کم انگل کی داز دا ویڈیو کو مگر نا ننز پر دفتر کی ناس تو ما کمی سوستا لیو او جی سنگا مازان تا کیمرو لگولا نو یو پی ایس نا بیزی لارا نو بیاد تیارو اور روز وا نو ما بیلیو نه کړل ما پیډه تیاری کړې زه به ډیټیل سره تاسو سره خبره ترې کوم خو زه دا وایم چې کوم ځای کې ام پی ای باغ پیډرو باندې بیلی شته او دلته په نورو نشته خو زه نن هغه پی ډی ایم والا ته وایم په خصوصي توګه مولانا پلرامان صاحب ته وایم چې سیاسي عنوان او سیاسي ناره خو بس لاړه یهودی جنټم ختم شو خو نن درنه نشته نن اسلام آباد بندول نشته نن داغی نه زیات گرانی دا نن داغی نه زیات بدم نی دا نن داغی نه زیات لوټ شډم خو او نن لاړ شو دا شیبا شریف دې چمغړه قرونی سه چمغړه کا د دې چمغړه کا دا را نیول دی شیبا شریف چې ته دې قام سره سکه ته دې کرسی ته سره رسید ته مال په خپل دغه کې بیلی نشرا کولی ته زه مال بیلی قدرې نشرا کولې بیل نه خل په دباده بخلی یار ار چا بزی پینزل لزر و شل زر بیل راغلی ملګرو نت کار نه کوي یو خو زمون په صبح کې بدرمونیر دی بدرمونیر خو به جن ډایلا کې چولی کنا ډایلا بدرمونیر سیب دی اسن اس بیلی چې وینه راغله لا سره شی بل خلکو بټنی والی اغه سره گریټ سیشن اور لوډ شو زما په دې تنګي تحصیل کې پتریان مې کې تاب شرفو به کار کړی دی داغه نه پد بیجلی په مت کې کار نه شوی خو نه نه دا وابڑی والا خلکاران چې کم دی نو دی حکمرانانو ته د اسرائیل جوړ کړی دی چې کم چې قام وخی غوزه وابڑو والا ته ما چې تاسو بایکاټ وکې تاسو د چانه کونډې کټ نه کې ولی ته کټ نه کې داړو غلا ده نو زه د زر روپو بیل جمع کوم ته ما به 15000 غونډه ټیکس را لګي ته ما نه 60000 15000 وسوله د زر بیزنس زر کو خرج کوم تاسو ول انصاف کې چې ته ما ته چې دا کونډه کې تارام کې ته حلاله ګرانو کتون کو نیٹ کار نه کی کو سبب از پدی تفصیلی خبر یتا سره کوم تفصیلی او د دې سیاسي خلکو د دې ټولو وسلیت او بدرنګ شکل به درته خیم د دې ټولو د ګرام دی موږ له سو کوم کار نه کوي دلته کې غو کار شوی دی نو یاد ضیاء الحق په دور کې دلته غو کار شوی دی یاد ضیاء الحق په دور کې شوی دی ډیکټیټر بیا یاد ایوب خان په وخت کې شوی دی ډیکټیټر بیا د مشرف په وخت کې د سین جی پمپونه نیټو دارسو په میرټ نو کرے اسی منیر سیب ته ما اسی منیر سیب قام تباشو قام قام نه غونډه ټیکس غستل کیږي قام له چې کم نه بیلی نه ور کوي قام له ګیس نه ور کوي پی ټی سیل تبا بیت المال تبا زکات تبا سړکونه رسره ټیکيږي نه نو خدا را د قام نه دوا والا قام طرف ته پام لرلو کا شیبا شریف خو مخره ده ا مخره ده مخره نه مونږ ګیلې نه کوو چاړه وزیر اعظم شوی دی بس هلته پنجاب ته لګیا دی او دلته بدر منیر دی پښتونه پښتانه دغه دی خو دلته کار شوی دی نو یا په دې ضلع کې چې کوم لای بیا این پی کړی دی او بیا آفتاب شیر او یا آفتاب شیرپو کړی دی نور په دې له دولس کاله کې خښت هم دده لګېدلې کار دې په اشرفو لګي خو ماشومان تباه شو زنانه تباه شوې مریضان تباه شو جوماتونه کې اوبه نشته پسلي رشتو ګینټو کې ته ماله ماړه شل ګینټې بجلی راکې بیا هم د دې مل نه سپرې را باندې وکړه نو مړم که کنه سلم په دې مل کې ته ساتې بس خورې تباه شې مړېږي مړه خوستا زشته دي نه پلازین ځان له په دوبه په انګلینډ کې یو پلازه ګرانو کتونکو بیگام ټول شپه شوګیر کړی دا د دې بجلی د وجې او یې دا په بوز راکې دا په بوز نه دی په دې باندې د الله سو خطه د الله سو نه دی
پدی ببوزی باندیم دا اللہ سو خطے شہبا شریفا تاسو ببوزی پیجنے شہبا شریفا پیجنے ببوزی خدای دې تبو برباد کا د دارو ول اسټابلیشمنت تبم چې تاسو ببوزی پیجنے کو اسپیټال تباشو ایجوکیشن تباشو او بجلی را لگا کے د خپل تعالی بندګانو گرمی ډیره زیاته ده نار سړی کلام عمر ته ځي شي نو سولر سیستم لګول شي نت کار نه کی ګرانو کتونکو دا ویډیو سره شیر کړي دی.